Să cheie. Băle, da să vei. Eu să-l dirși unul, du să o dirși talar, orică, adică, ve? Așa halea cu iar za nișoa. Ha? Indoane rău atât ară taza, taza. La făzul măzul marcutună bandi. Eu să le o atiaru, păi, oarcă adică. Alecă da mă, hatecha. Zamăh că Limban marchaki shnadaniya uga channel subscribe kai sanga di wala pau panjus akhura to khande do das bal jana ta pus kaza das la shaza desara khobani na gayo sara او دروازه کوله و موټر خاله چې دیونه واله ریال لایف ټی وی سبسکرایب کړئ ریال لایف ټی وی پپو بازار دی ښه زه که فطره غلی سودا ما غشتا خو دا یو نیم شی ډېر ګران و تاسو په خپله ولیدو خو ځان ته نه ساتئ اوس په مخامخ روډ ته مونږ وځو دا چې کوم مسافر مسافر دي کنه ګوره دا پبو ګوره ښه هسې نه چې بې خپه یې ورپسې هلته کې یو خاص کر دا سعودي والا جاپان والا شخاب دی کنه او جرمني والا سپرس والا دا ټول دا خلک وګوره غونډ مسافر ښه او صحیح دی ته خو یې خامخا وګوره ښه سید خانه پرېږدی دا پبو وګوره تا پرون ګیله کړې وه مخکې ویډیو کې دې ګیله کړې وه چې ما نوم دی نه دی اخیستی خو دی پره ما ټول نومونه وانخېست چې صرف ته مې واخېستی دا بل سیډ کو کوی دی پاپو مخرب دی سبزه نو ولا کولاو دی خو هغه دومره ګران رټونه لګولی دی چې را په مشي الوګان ما مخ کې په یو سل دیر شو او اوس دوا سو دیر شه هاي شابه سی بادر دا وګورئ خدای ډي ام سي ډینټل کلینیک دا ګورنمنت های سکول پکې مخامخ دې ټرک شاته وایي دا د باچا خان یونیورسيټي کمپلیکس دغه دی دا شاخ دی سینا سکول را رسیدون والا سینا خوبی سکول دور مانی سینی گریبه اپا غور مره مڑا ہوئی خواه سا برو خواستا مدادی ریانی دا سینا خوبی سکول دا سینا سکول دیوی بری بغور چا چې پکې سبق ویلې ته باندې مخه لګي دا د امان فوټ لار ده ویڈیو خراب کی نا لیکن اسٹیک پہ پکے راضی ڈاکٹر شنتر اور رسید رو مامور نسوارو والا بندے دا ٹیشن اٹا دا وګورئ زا زا تے تے زا
ਦਾ ਕੁਸ਼ਚਨ ਹੈ ਬਿਲਕੁਲ।